اوس د سبا بس خلک راوتی دي په دې سوشل میډیا باندې موږ پښتنو ته د کاروبار لارې ښایو. د زه یو کس خاص نه یادوم، ما په خپل ځاني 15 کسانو ویډیو وکتل. څوک بهر ملکونو کې ناست دي، څوک زموږ په ملکونو کې ناست دي، څوک خلیج ملکونو کې دي. او جی نن سبا خو پیسې ګټل ډېرې اسان دي، بس ورننوځه پلاني ویب سایټ ته ګړز ورکړه او ته په کور کې ناست یې او تا ته به ډالرې را روانې. موږ هم دا غواړو چې پښتانه دې مخکې شي، پښتانه دې په دین او دنیا کې مخکې شي، خو په حرامو کې نه. یو سړی به چې خالکه ته څه وایې چې دا انټرنیټ باندې تجارتي معاملات حرام دي، ما خو دا نه دي ویلي، خو زه دا یم چې حرام پکې شتي او ښه ډېر پکې دي. نو د هرې معاملې د کولو نه مخکې د علماو نه تپوس وکړه. زه تا نه منع کوم، په تا پابندي څوک نه شي لګولی چې الله پابندي نه لګولی، زه به د کوم ځینه ولګوم، خو دومره درته یم چې احتیاط وکړه، وګټه پیسې ښه ډېرې وګټه، خو د هغې نه مخکې تپوس وکړه چې دا کار چې زه کوم کوم دا روا دی که ناروا دی. دا به یو ویډیو به چلیږي او راشي وګټئ پیسې او په کور کې به ناستې او په یو بټن سره او یو ټک سره او راضي به راته په ملیونونو او راضي به تا ته په کروڑاو او راضي به په لکاو. هغه لا پرېږدي چې بېدینې دي، بېدینې خو پکې د سره حلال او حرام ته ګوري نه. بعض هغه چې دیني طبقه ده هغه هم بې احتیاطي په دې ځکه کوي. دا خو څه دي؟ دا خو دسې ورکه جو دسې واله جو دسې که جو دسې که جو دسې که جو حلال شو. نو دا خو دلته د بینک والا هم درته ویلي دي، دسې که دسې که دسې که دسې که حلاله شوه. لس لکه روپۍ والا کال بعد زمونږ حق مونږ له راکړه، خیر دی لس لاکه ور سره زیاتې راکړه، مونږ به کال کیدو بیا به تاله درکړو. نو سود خو دې ته وایي، ده ته به دې سیمې ویلي چې سود خو دې ته وایي چې ته په قرضو باندې فایده ورکړې او هغه سړی وایلي مکمل. مونږ خو الو نه، مونږ خو لس لاکه روپۍ ستا دپاره ایږدو، ستا دپاره ایږدو کال بعد واله. نو چې هغه سره علم نه وي او تپوس ونه کې ابوش، دا خبره هم صحیح ده. نو دا خو زمونږ نه لس لاکه روپۍ خو زما نه څه پخې نه دي، خو ایږدي او زما پکې فایده ده بیا به یې راکړي. خو سوچ یې دې ته نشته چې فایده د هغه ده، ستاسې چې فایده ده. فایده خو د هغه ده لس لاکه روپۍ هغه ته واپس میلاو شي، ورسره دا فایده شوه چې د یو کال پورې ورته لس لاکه روپۍ نورې میلاو شي، هغه به ځان له تجارت وکړي، کاروبار به وکړي، بس کې به استعمال کړي. نو دو معاملاتو کې یو بینکي معاملات چې نن سبا کوي هغې کې ډېر احتیاط، دویم انټرنیټ باندې تجارت. او زه درته دا ووایم، نږدې دی هغه وخت، نږدې دی هغه وخت چې له دنیا به ټوله په دې انټرنیټ او په دې کیسو چلیږي. موږ په کار ځان دې سره عادت کړو او ازدې کړو، لکه چې هغه وخت نږدې دی. اوس که تاسو زموږ دې ملکونو ته ګورئ، زموږ دې طرفونو ته کوم دي، نو موږ د دنیا نه داسې یو 50 کاله شاته روان یو. او دې خلیج ملکونو ته وګوره، بیا یوروپ ته چې لاړ شي، هلته ټوله دنیا نن سبا په نیټ باندې چلی، یا کاغذونه مغزونه ختم شوي دي. مخکې ورځو کې زما یو معامله راغلې وه زموږ دې ادارو کې، نو هغه پسې چې زه ورغلم مسله وه، ما یې داسې دي چې هغه ما ته ویل د پلاني شي فوټو کاپي پکې راوړه. ما هغه ته ویل صاحب، موږ په 2023 کې وو، ته اوس هم فوټو کاپي نه واړې؟ تلې د زمانه د فوټو کاپیانو او د کاغذونو او د دې، نن سبا خو یو بټن چې خلک وایي په کمپیوټر کې هر سره وځي، ته اوس هم ما ته فوټو کاپي راوړه. نو زه غواړم چې موږ د انټرنیټ سره عادت شو او فایده ترې والو د دین او د دنیا، خو د حرامو نه به پکې ځان ساتو، د ناروا کارونو نه به پکې ځان ساتو.